الله نظام فطرت ډیر په اعتدال او توازن پیدا کړی دی. انبیاء او رسول هم ټول د اعتدال او توازن د نظام قائمولو دپاره لېږلي او د دې امت صفت او خصوصیت هغه هم الله تعالی د اعتدال او د توازن ذکر کړی دی. او کوم ځای د ژوند په کم ډګر اعتدال او توازن لمن د لاس خلاص شي نو د هغې آفټر ایفیکټس یا د زلزلې اصطلاح کې آفټر شاکس ډېر خطرناک وي. قرآن کریم د دې امت صفت بیان که وکذالک جعلناکم امة وسطا، ما دا امت یو وسط او معتدل امت پیدا کړی دی. حضور علیه السلام په خپلو تعلیماتو کې د دې خبرې بار بار تذکره وکړه چې مخو محبت کې د اعتدال لمن د لاسه پرېږدئ او نه په نفرت او دشمنۍ کې انتها پسند جوړېږئ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل لا تطرونی کما اطرأت اليهود والنصارى، تاسو ما سره د داسې محبت اظهار مکوئ لکه څنګه چې يهود خپل پیغمبر سره او نصارا خپل پیغمبر سره د محبت د اظهار په موقع حدود کراس کړل. نو قرآن کریم ذکر وکړ وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. يهود وی عزير د خدای زوی دی او عیسایان وی چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی. د عیسی علیہ السلام په حواله هغوی وی بی پلاره پیدا کېدل دا د دې خبرې دلیل دی چې دا سړی میټافیزیکل دی، د ما فوق الطبیعیات دی او ما فوق الطبیعیات انټیټي یا خو خدای وي یا جز د خدای وي، یا خدای سره متحد الماهیت وي یا مشترک الماهیت وي. تاسو منطق له بیړه غرق کړی د وفاق والو نو چې دی یا خدای سره متحد الماهیت وي یا مشترک الماهیت وي ځکه دا ما فوق الطبیعي طور باندې پیدا دی بې پلاره او هر چې يهودیانو. نو کله الله تعالی چې فرعون او داغه قام غرق او الله تعالی بنی اسرائیل ته د موسی علیہ السلام مرګرتیا کې نجات ورکړ، نو الله تعالی حکم وکړ بنی اسرائیل ته چې دا مصر ستاسو آبائی وطن نه دی، تاسو بځئ فلسطین ته، تاسو بځئ هولی لینډ ته، تاسو بځئ ارض مقدس ته او ارض مقدس باندې د تورات نظام به قائموي. اوس چونکې دا خلق بلا کلونه په غلامۍ کې ایڈجسٹ پاتیو لہذا د دوی ذهن غلامی قبول کړي و او د دوی ذهن د غلامۍ په چکر کې نخته نو دوی د آزادۍ چې دوشو ته تیار نو دوی په دغه شی رضاو چې دا کوم حالت کې مجون تیرو بس دغه کافی دی. او موسی علیہ السلام ته وی چې ان فیها قوما جبارین وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا أَبَدًا مَّا دَامُوا فِيهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. موسی علیہ السلام ته وی ارض مقدس کې داسې اقوام آباد دي جبارین او جبار د دې معنا ده چې دا ډیر جنگجو خلق دي، دا فایټرز دي، دای سره میسلز دي، دای سره B-52 دی، دای سره سکډ دی، دای سره سټنګر دی. موجوده دور کې دغه د قوت مظاهره ده. د هغه دور هر څه چې وي هغه آلات او سلاح دای سره موجود ده، لہذا موږ د خطې ته بالکل نزو دی خو به موږ د بیخو بند نو باسي بیړه برابر کوي. وَإِنَّا لَن نَّدْخُلَهَا أَبَدًا مَّا دَامُوا فِيهَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. نو الله تعالی ولا سزا ورکړه چې اوس کوم ځای د الله حکم راشي چې اوس به جدوجہد کې هغه ځای بیا اسباب بالای بام کېده و یا په اسباب باندې به ډیپند مکوه
په خدا الله حکم د سبب نه مقدم دی، په عقلی دنیا کې سبب مقدم دی، خو چې کله حکم خداوندی راشي بیا هلته آپشن نی. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. هلته بیا آپشن نی، هلته بیا چوائس پاتې نی، هلته بیا اجتهاد له هیڅ دخل نی. بیا د نس مقابله کې اجتهاد نه کیږي، بیا خو به هغه نس منی in word and spirit. نازیزانو دوی موسی علیہ الصلوۃ والسلام ته وې چې وإنا لن ندخلها ابدا ما داموا فيها، مونږ دغه ځای ته قطن ننوتو کې نو څو پورې دا اقوام چې هلته آباد دي، فلسطیز، آرامیز، مدیانیز، امالکایز، فینقیز، بلا ډېر اقوام هلته آباد او ټول جنگجو اقوامو. وی هلته که لاړو هغوی به مو غاښونو باندې وچیچي. محترم وروڼو نه الله تعالی ولې یو سزا ورکړه. الله تعالی فرمایل قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الارض. الله تعالی فرمایل د دوی متعلق زما فیصله دار چې دا قوم د بنی اسرائیلو ارض مقدس ته به 40 کاله نشي داخله دي. دی بوزو صحرای سینا ته، دا سینای ډیزرټ وته وای چې سینای ډیزرټ ته بوزا. موسی علیہ الصلوۃ والسلام دی سینای ډیزرټ ته راوستل، صحرا کې دی رکړل چې کم خلق غلامای کې اډجسټ شوی هغه 40 کاله کې د صفای هستی نه ختم شو، ای باندې مرګ راغی. موسی علیہ الصلوۃ والسلام او هارون علیہ السلام هغه دواړه صحرای دغه صحرا کې سینای ډیزرټ کې هغه وفات شو. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د معراج پشپا په دغه سینای ډیزرټ باندې تیر شو. رأیت موسی یصلی فی قبره، ما موسی علیہ السلام وکړه آلته په خپل قبر کې عالم برزخ کې غلګیا او بندگی کوله. محترم ورونو عرض مې کو استاد خدمت کې چې اوس دا قوم موسی علیہ الصلوۃ والسلام بوته صحرای سینا ته، او په صحرای سینا کې 40 کال تیر کړ. یو نوې پود، یو نوې نسل، یو نوې جنریشن آلته په فطری فضا او آب و هوا کې ډیولپ شو. او فطرت کې چې څوک ډیولپ شي ابیا غلامای ته ځان نه نیسي، ابیا غلامی نه قبلای. علامه زکه خبر وکړه چې فطرت کے مقاصد کے کرتا ہے نگہبانی، فطرت کے مقاصد کے کرتا ہے نگہبانی، یا بندے سارائی یا مرد کوہستانی. اس په فطرت کې آباد خلق دوی به جدوجہد ته تیار. خو موسی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو. د موسی علیہ الصلوۃ والسلام نه بعد داغه نقباو کې یو نقیب یوشع ابن نون علیہ الصلوۃ والسلام هغه الله تعالی نبی ک، او یوشع ابن نون ته الله تعالی حکم وکړ چې دا بنی اسرائیل د هغه مشن په اساس اوس ارض مقدس ته بوزا. یوشع ابن نون دوی راوستل ارض مقدس کې بلاد الشام کې ډیر کړل، اگر چې دوی حکومت قائم نکړي شو. البته یوشع ابن نون دا غزای د حکمران په تعاون او په تایید باندې د بنی اسرائیل لپاره بنی اسرائیل پرسنل لا سیستم، موږ ورته د انګريز دور کې مسلم پرسنل لا سیستم صحیح، چې د مسلمانانو میراث، نکاح او طلاق، خاندانی تنازعات دا به د شریعت مطابق حل کیږي. هغه ته به مسلم پرسنل لا، نو دغه ته بنی اسرائیل یا اسرائیلی پرسنل لا چې د تورات په اساس به دوی خپل مقدمات فیصله کوي. کم مقدمات چې د پبلک لا سره تعلق نه ساتي، پرسنل او فیملی معاملات سره تعلق ساتي. نو یوشع ابن نون په دې کې د ملکه یو سیستم قائم کو چې د قبیله ملک دا بخپل قبیله کې دنه سپیریئر اتارټی وی، د دوی مالی معاملات به د قبیله ملک حل کوي. او د هر قبیله د پاره د قبیله نه یو قاضي مقرر کړ چې شرعي مسله به د قاضي حل کوي. او که کوم ځای خبره هغه فیصله نشي نو فائنل اتارټی به یوشع ابن نون، هغه مسله مالی وی او که مذهبي وی هغه بری فرقیږي یوشع ابن نون ته علیه الصلوات و تسلیمات. محترم ورونو با تقدیر از به کو استاد خدمت کې څه زمانہ بعد په بنی اسرائیل باندې تاسو سورې بنی اسرائیل کې دا ذکر کوي وقضینا الی بنی اسرائیل فی الكتاب لتفسدن فی الارض مرتين ولتعلن علوا کبیرا. الله تعالی په جالوت مسلط
واقع سورہ بقرہ کې ذکر ده چې مقابله کې الله تعالی طالوت بادشاہ مقرر کړ او داوود علیه السلام داغه نه بعد بیا 39 ایئرز د پاره یو کم سلويخ کال حکومت داوود علیه السلام وکړو او یو کم سلويخ کال حکومت سليمان علیه السلام وکړو. خو دوی نه وړاندې یو پیغمبر راغلی دیغه ته وای عزیر علیه السلام. يهوديان ورته ازرا IZRA او دغه ازرا دغه مسیح دی لکه څنګه د عیسایانو مسیح د عیسی علیه السلام. مونږ ورته مسیح وایو خو نه پاغه تصور لکه کم تصور د کریسچیانټی چې دی. مونږ مسیح عیسی ابن مریم علیه السلام خو زما د مسیح تصور کې او د عیسی د مسیح تصور کې دومره لوی فرق ته لکه فرق د خالق او د مخلوق، فرق د عابد او د معبود. محترم ورونو بار تقدیر عرض میں کو استاد خدمت کی چې کله جالوت راغې او بیا داغه نه بعد بخت نصر راغې د دوانو حکمرانانو يهوديان ذلیل کړل، بني اسرائیل ذلیل کړل، دغه قتل عام وکړو، فلکونو خلق ولا قیدیان کړل او بخت نصر او جالوت دواړو هغه یو آرډر جاری کړ چې چا سره د تورات پاڼه پرته ده هغه پاڼه وسوځوي دا سړی هم وسوځوي او چې چاته تورات څخه حصہ یاد ده هغه سړی مړ کوي. څو پورې چې د تورات بنیاد موجودی اسرائیلیت او يهودیت دا دنیا نه ختميږي نه، ځکه اساس خو دغه آسمانی کتاب دی، لہذا دا آسمانی کتاب ته ختم کړي. لہذا چرته د تورات پاڼه نه و نه چاته د تورات یو لفظ یادو هغه ټوله طبقه هغه تهتیخ کړه. الله تعالی عزیر علیه السلام راولېګو او اثرینو ټول تورات د الف نه یا پورې د ابتدا نه انتها پورې الله تعالی د عزیر علیه السلام په قلب او دماغ کې یو CD ولګول تورات. تاسو CD خو پیژنئ کنه پیژنئ؟ یو چپ ولګو دوره معمولی، یو سیم ولګو دوره مختصر غونډه. عزیر علیه السلام بیت المقدس تراغه ټول تورات ابتدا نه انتها پورې يهودي قوم تواورو. لہذا دا شی چونکه ما فوق الطبيعي طبيعياتو کې دا څه نه کیږي، ما فوق الطبيعي يهوديانو دا شی اکاموډیټ نکړې شو، هغه وی دا عزیر د خدای زوی دی. ځکه دا تورات اول نه اخر پورې چې نام او نشانه باقی پاتې نو بغیر د زبر او د زیر فرق نه اول نه اخر پورې اورول دا یو عادي انسان نشي کولای. لہذا دا عزیر بیا خدای سره یا متحد الماهیت ته یا مشترک الماهیت ته. سیدانو ما وتا دغه قران کریم کې ترجمه کوي په پته نه پوښتنه مقصد یې سره بس یو خو يهوديانو چې عزیر د خدای زوی دی او عیسایانو چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی. سو پورې چې قران کریم کې عروس حضرت قرآن کا باغا براندازد، عروس حضرت قرآن کا باغا براندازد کہ دار الملک ایمارا مجرد بیل دزغوغا. دا قرآن فهمای د پاره د دل دماغ صفائی دا ډیر بنیادی ضرورت دی. الله تعالی زمون قلب او دماغ صفا کی تاسو ټول امین وای. نه زمون د امیانو قلب او دماغ ګنده دي، د مولانو ګړبړ دي. خدای دې ټول طبقه باندې رحم کی تاسو ټول امین وای. الله تعالی ټول امت باندې رحم کی تاسو ټول امین وای. نازیدان عرض بکو استاد خدمت کی چې قرآن کریم فرمائل وقالت اليهود عزیر ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. اللہ تعالی فرمائے یہودیانو د عزیر علیہ السلام ما فوق الطبیعی شیبان لی دعوی ولر چې دا د خدای زوی دی. عیسی علیہ السلام ما فوق الطبیعی او میتافیزیکل طریقے سره پیدا و ودا د خدای زوی دی. نو دا غلو ده، دا څه شی ده؟ دا غلو ده. او قرآن کریم فرمائے یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، او اہل کتاب خپل دین کې غلو مکوئ. لیمټس برقرار وساتئ. to keep up with limits, don't transgress it. دا وایلیټ کوما، دا پامالوما، ځکه د حدودونو که بهر اوتی دغه تباہی ده. نو یو طرف ته سړی محبت کې تباہی طرف ته وځي لکه دغه خلق وتل، او بل طرف ته خلق نفرت کی تباہی طرف توزی. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل چې لا تطرونی کما اطرات اليهود والنصارى. صحیح. نو کله مونږ په محبت کې جذباتيان شو نو به وخت کار شروع کو.
نو به وخت چې سړی اوس لخته چې هغه ځای را روان یو ټوپ ته دې ځای نه وې نو کوم ځای به پروت دی صحیح دا موږ ټول ځکه لخته کې پراتی یو چې لا موقع نه موږ وځنګا نو بس جوړ موږ ور ټوپ کړو ځکه ایکسایټمنٹ دی ایموشنلزم دی جذباتیت دی قرآن کریم فرمائے ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا اللہ تعالیٰ فرمائے دے انسان فطرت کے جذبہ پرتر دے ایکسائٹ کے گے دے ایموشنل کی گی جذباتیت نتیجہ داوی جذباتیت نتیجه داوی چې کته په حالت کې هیلث وایز اینڈ ویلث وایز نو سړی بیا د خدای دعوی ته تیاری دا جذباتیت وجه ده دا سړی بیا د خدای دعوی ته تیاری او که تکلیف په باندې راشي بیا د حقایقو نه انکار وکړي بیا چغې وایي بیا پکې استقامت ني بیا صبر پکې ني او صبر او استقامت او سټډ فاستنس دا د قران او سنت په اساس باندې مطلوب دی قران کریم کې بار بار الله تعالی وایي صبر صبر سوي الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا لعل آیتونه خو تاسو ته یاد دي هغه مفاهیم زده کول پکار دي امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه فرمایي چې کل صبر فی القرآن فهو الاستقامه هر صبر چې قران کې ذکر دی هغه قاعده کلیه ورکړی ده او دا استقامت ده دا سټیبلیټی ده خو امام ابو حنیفه ډیره خبره کوي هغه وی صبر او استقامت متلازمان هر صبر په قران کې استقامت نه صبر او استقامت دی متلازم که سړی کې صبر نه نو موایي دې سړی کې استقامت شته او که سړی کې استقامت نه د صبر مظاهره غا کول نشي ما مرګرو ته وې ما زلک پکې یو دریم تصور درکوم انګریزي کې یو درې الفاظ دی او پیشنس یو د سټیبلیټی دریم د سټډ فاستنس او دا سټډ فاستنس دا د پیشنس او د سټیبلیټی نتیجه دی چې کوم سړی په فطرت کې او نیچر کې صبر او استقامت وي پیشنس او سټیبلیټی وي لازمی نتیجه ده چې دې به کانسټنټ او کنټینیوس کار کوي سلو اینڈ سټډي وینز د ریس او نتیجه والعاقبه للمتقین والعاقبه دا ټول انګریزي فارسی او هندو زبا او دا ټول سنسکرت مکرسک راجمه کوي ځکه چې هغه بنیادی سنس د ټولو یو دی صحیح ځکه دا د عقل پس منظر کې د مقوله معرض وجود کې راغلي نو چې کله صبر او استقامت دواړي سټیبلیټی او پیشنس دواړي لازمي نتیجه ده چې دا سړی به سټډ فاست وي د باندې هیڅ فرق نه پریوزي چې دنیا کې څه کیږي د استقامت سره صبر سره سټډ فاست او کانسټنټ او کنټینیوس خپل فائنل ډیسټینیشن طرف ته رواني د باندې لار کې تکلیف مراشي دی نو پرابلم اوکے لیټس سایکل اٹ یس دل بتداو کی چې اغلطه بیا ګوري چې اوس دې ځای مال قدم څنګه انداز سره غستل پکار دي کوم ځای ته قوت به راشي دنه په ما وې ما ظفر ډیر عجیب خبره کړې ده چې ظفر آدمی اس کو نہ جانیےگا دا شعر یاد کړئ کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا ہو نہ کتنا حصہ بے جود و سخا جسے عیش میں یاد خدا نہ رہے جسے تیش میں خوف خدا نہ رہے ڈاڈے قبالی شعر دے کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا ہو نہ کتنا حصہ بے جود و سخا جسے عیش میں یاد خدا نہ رہے جسے تیش میں خوف خدا نہ رہے چې کله ته قوت کې اغلطه ته الله نه یریږي سورا اغلطه ته الله نه یریږي سورا چې کله ته په مصیبت کې اغه ځای ستاسو کې د الله یره سورا ده جسے عیش میں یاد خدا نہ رہے جسے تیش میں خوف خدا نہ رہے دا ځای د انسان صحیح ټیسټ کیږي چې دا سړی په یره کې دی آیا ته اوس خدای یادای او کنه یادای دا سړی په عیش کې دی او ډیر لوی قوت کې دی د زړه کې د خدای یارم شته چې غریب له سټ باندې خپکی دي او غریب له سټ دباوي غریب له سر د خپلان نه کوي چې دله خوش بیړه غر کا پته نشته کل کا کوئی پته نه لگتا وات ول هپن چې سبب وسکی نو قران کریم فرمائے ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا د دوالو جهانو سردار فرمایل چې لا تطرونی کما اطرات اليهود والنصارى و ما سره داسه محبت مکوي اطرا یطری اطراء تواسرا صحیح ما مرګورته مې په دې اردو کې یو لفظ دی اطرانا هغه تی سره دی تقریبا مفهوم د اطراء فتوا په عربي کې او د اطرانا په اردو کې تقریبا یو دی غالب د لفظ په خپل شعر کې استعمال کړی دی چې بنائے شاہ کا مصاحب پرے ہے اطراتا
اترانا بنا ہے شاہ کا مصاحب پرے ہے اتراتا وگرنہ شعر میں غالب کی آبرو کیا ہے. نو دا اترانا اردو کی بعین ہی اطرا یطری اطراءن پا عربی کی. عزیزانو حضور اسلام فرمائے لا تطرونی کما اطرأت اليهود والنصارى. لا سمکوي او دغه وجوه چې حضور صلی الله علیه وسلم سره صحابه روان دي د عربو بعضی قبایل خپل سردار ته سجدي لګئی. صحابہ عرض کو دا اللہ پیغمبرہ کدا عظمت مانا دادا کہ ادناد آلات سجدے کئی ادناد آلات سجد ریس کی گی فانتا حق ان یسجد لکا بیات خزیات حقدار دے چمونتا تسجدے ہو لگو. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لو کنتو آمر احدن ان يسجد لأحد لامرت النساء يسجدن لأزواجهن. کزما پمشن کے او زما دل کے دا انسان تر سجدی لگول سا گنجائش وی نو ما بخود تا حکم کرو چی خپلو خاوندانو تا سجدی ہو لگوئی. خود تا ہمیں حکم کرو چی خپلو خاوندانو تا سجدی ہو لگوئی. او دا خبرہ حضور علیہ السلام دا مدینی فضا کے اکلا زکر دا مکی او دا مدینی فضا کے دیر لوی بنیادی فرق ہو. مکہ معظمہ کے میل ڈامیننٹ کلچر ہو. مکہ معظمہ کے میل ڈامیننٹ کلچر ہو. التا دا مردان حکومت ہو. دا حکومت ہو دا مردان حکومت ہو. او پا مدینہ منورہ کے آغا دور کے فیمیل ڈامیننٹ کلچر ہو. صحیح. التا دا خود حکومت ہو. التا خود زورور وی خاون بورتا ہاں جی کول. او دا غوجو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اغا تخبل خزی او خبر رب رغکڑا. صحیح. نو حضرت عمر خو حضرت عمرون هغه چرته دا شی برداشت کو هغه ورغه مړای نه ونیوله او په مړای ورکی ناشته ساده نو باسم زه د مدینه خو نیم زه خو د مکی یم زه د مکی یم طبعا د مدینه د معاشري اثر شو ته ما ته خبر را برغه او ای خزي ورته وې صرف ما خبره برغه نکړه او لا تعلم يا ابن الخطاب ماذا يفعل امهات المؤمنين برسول الله صلی الله علیه وسلم. ویتا ته پته نشته چې امهات المؤمنین پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره خبره کړې ده خبره ورته رات کړې ده. سوره الاحزاب کې واقع تفصیلی ذکر ده. حضور علیه الصلاۃ والسلام راغه د خپل لور کوړه حضرت حفصه کوړه وې استاسو حضور علیه الصلاۃ والسلام سره خبره شوې ده څه خبره شوې هغه ویجی او حضور علیه الصلاۃ والسلام نه موږ څه ډیمانډز کړې دي موږ څه ډیمانډز کړې دي چا ورته موږ لا د چکن صادر پکار دی. صحیح ده صحیح. اچھا ورته موږ له کشیده کاری جوړه پکار ده. څه پکار ده چې کشیده کاری پښوی هغه جوړه را پکار ده. او چا ورته چې موږ له میاوالی کوسه پکار دی اپنه پکار دی چې هغه باندې ضربافي شي وي. او چې داغه دور هر څه تقاضا شوه. سوره الاحزاب کې واقع تفصیلی ذکر ده. حضرت عمر رضی الله تعالی خبره واورېده او ورغه حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها باندې خبردار ک پیغمبر نه بیاړي مانډو که صاحب نه وپاسم هغه خی بیا ونه اوس می پرېنه بیا ونه اوس می پرېنه. عزیزانو نو عرض می کو استاد خدمت کې چې اوس د ماحول او د معاشري ځان لخپد سروي. اوس دغه ځای مدینه منوره کې فیمیل ډامیننٹ کلچر دی وجنه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خود ته احساس ورکړ. څه وکړه؟ خود ته احساس ورکړ چې نه لو كنت امر احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء يسجدن لازواجهن. اخو فهیم فتین خزوی بس هغه میسج او باټم لاین باندې غي ځان پوهه کړ چې او دا خاوندانو سره مونږ چې دا خبرې برغو دا سخت خبرې ورته کوو کینه پکلاره ګیره وره. صحیح. دا خبره نه ده بس هغه باټم لاین واغسته شو. دا خو مونږ غلطي کوو. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خاوند ډیر لوی استحقاق دی. خاوند اوس مونږ او تا چې کوم معاشره کې اوسېګو دا میل ډامیننٹ کلچر دی. اوس ما په خیال له ډیولپ کیږي څنګه ها او جوړ هدر به راوند خبره ده شي ځکه مغرب را ورسېده. څه شي را ورسېده؟ مغرب را ورسېده. ویسټرن کلچر را ورسېده. ویسټرن کلچر را ورسېده. سیټلایټ را ورسېده. څه شي سیټلایټ را ورسېده. موویز را ورسېدل. ډرامې تاسو پاکستاني ډرامې هم چې سړی ګوري څه فرق پکې نشته. بس د مغرب ډراما او د پاکستان ډراما تقریبا یو شی 19-20 فرق بوي. څه به 19-20 فرق بوي. په هر تقدیر دلته میل ډامیننٹ کلچر دی چې خزه ته د خبرې کولو حق نشته.
امیل ډامیننت کلچر. خو بیا هلته مونږ چې کوم ځای اوس هلته فیمیل ډامیننت کلچر دی. هلته سړي ته خبرې کولو حق نشته. سړی لږ معمولی خبره وکړي، ښځه هغه ټلیفون وکړي 911 ته 91 او 911 یې چې څنګه هنګامي ټلیفون میلاو شي بس 15 منټه پس پولیس راسېدلی. وای واټس ګوینګ آن، څه مسله ده؟ څه ښځه وایي د زه ابیوز کړی، ښځه وایي د زه ابیوز کړی. ما له داسې لاس تاو کړه، څه وکړه؟ لاس را تاو کړه، یا غوږ یې رانه ونیسه، غوږ یې را داسې زور وکړه، یا یې ویښتان رانه ونیسل. نو هغوی ورته وارننګ ورکړي، هغوی ورته وارننګ ورکړي وای نیکسټ ټایم انټولریبل. نو بس کو دویمه ورځ باندې بیا دغه چل وکړه، نو بس هغوی راشي، نو خاوند ته اشاره کړی وشتو کړی وشتو شپې وباسه دې کور نه. نو کور هغه ښځې ته ورکړي، کرایه به بیا هم خاوند ورکوي، خدای پکې اوسېدی نه شي. کرایه به خاوند ورکوي، خدای پکې اوسېدی نه شي. ته شپې وباسه، خدای دې خوار کال ته پټپات باندې وپروت دی چې څو پورې دې ښځې نه معاف کړې قانون دې نه معاف کوي. نو دی ورته بیا وایي خدای دې پاره. نو بس مونږ په یو ایکسټریم یو، نو دلته هم بیړه غر کړه، او هلته په بل ایکسټریم دی، نو هغه هم بیړه غر کړه. د چا هم بیړه پار نه ده، دلته د ښځو بیړه غر کړه، هلته د سړو بیړه غر کړه. او وجه ځکه اعتدال ختم دی. څه شي ختم دی؟ اعتدال، توازن او بیلنس نشته په انساني ژوند کې. او د ما مرګرو ته مې اوس مونږ له یو تحریک پکار دی، دی خو ما 911 ته ټلیفون کې مونږ له یو 811 پکار دی چې مونږ هم ټلیفون کوو چې په مصیبت اخته یم، لږ ما ته په نیکۍ را مدد شي. په نیکۍ بهر تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل صحابه کرام تلو کنت امر احدا ان يسجد لاحد الا امرت النساء يسجدن لازواجهن. کزما په مشن کې ذره بروندا گنجائش وي چې انسان ته سجده کولی شي، ما به زنانو ته حکم کړی خپلو خاوندانو ته سجدې به کوئ. بس صحابه هغوی په میسج او په خبر او پیغام باندې پوه شو چې د انسان ته د سجدې کولو څه امکان نشته، څه گنجائش نشته. د هغه تعظیم هم گنجائش نشته چې هغه شباهت لري عبادت سره، چې شباهت لري مشابهت لري عبادت سره. اوس تاسو وګورئ په مانځه کې د عبادت مختلفې طریقې دي. اولا مونږ ودرېږو، څه وکړو؟ بیا د هغې نه بعد رکوع وکړو، بیا هغې نه بعد سجده وکړو، بیا هغې نه بعد قاعده وکړو. اوس دا د تعظیم او د عبادت مختلف مرحلې دي، خو چې کوم شی عبادت سره خاص دی د هغې تعظیم تصور په شریعت کې نشته. لہذا د لوی نه لوی سړي ته ایون محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم څوک ټیټېدی نشي، څوک ورته سجده لګولی نشي. خو هر چې د ولاړې تصور دی نو دا شریک دی په عبادت او په تعظیم کې. لہذا سړی استاد ته ودرېږي که نه ودرېږي، پلار ته ودرېږي، مشر ته ودرېږي، دغه شرک نه دی، دغه بیا شرک نه دی. ټیټېدل ورته شرک دی، سجده کول ورته شرک. نو بس دا یو قاعده کلیه یاده کوي چې مختلف فارمز اف هیومن بینګ، د انسانانو مختلف فارمز او مختلف کیفیات چې کوم عبادت سره خاص دي په هغه اساس باندې تعظیم د هیڅ چا هم جایز نه دی، هغه شرک دی. اصل شی دی شرک دی. او چې کوم شی مشترک دی په عبادت او په تعظیم کې نو په نیت د تعظیم باندې هغه شی کول جایز دی. نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ژوندي خلک په دې یو جمله پوه کړل، لو کنت امر احدا ان يسجد لاحد لا امرت النساء يسجدن لازواجهن. حضور پاک سره دا خطر وا چې الله مان رستو مخلوق برازي، ما سره محبت بساتی، زما د قبر زیارت ته برازي، مسجد نبوي او د مدینه فضاګانو ته برازي. نو دوی خو الته پته نشته کوم والی سرکار او کتیوں والی سرکار. صحیح، تاسو کوی پنجاب ته لړۍ نو د چا په قبر باندې بورډ لګېدلی دا بابا څوک دی؟ دا کوم والی سرکار، دا څه کوم والی سرکار، دا بل څوک دی؟ وایي دا کتوں والی سرکار. نو ما یې تپوس کوم دا کتوں والی سرکار مې ذهن کې راغله. وایي دا یو مجذوب سړی چې په لار به روان سپي بور پسې و، په لار به روان سپي بور پسې و، لہذا دی وایي کتوں والی سرکار باندې مشهور و. نو اوس خلک هلته ځي هغه ته موږ لزویې پکار دی. څه پکار دی؟ څوک ورته موږ له واده پکار دی، موږ ورته خدای دې خوار کا کړي کړی نو ورته ورشه مال نه دی پکار، خلاص مې کړ دی
خو دوی عذاب دې په عذاب مبتلا یم. محترم ورونو عرض میں کو تاسو خدمت کې چې اوس مون خودل ته کوم والی سرکار او کتو والی سرکار ته دمرلو سجدي کو ټیټیګو ورته شرکیات کو ناروا کو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم کفریات بد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قمر مبارک باندې تیارو. عزیزانو الله تعالی د پیغمبر دعا داسې قبول کړی دا چې مجال دې ته د پیغمبر قبر ته مخامخ کا دعا خوګه بالکل دې نه پریدي. صحیح صلاة سلام ورته الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله صلى الله عليك يا رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى تاسو حياة النبي خو منې کنه منې ته منې کنه حیات النبی دا زمون د علماء دیوبند متفقه مسلک دی. حیات حضور و نظر د پیغمبر خو نه منې نه علم غیب منې زور سره وای علم غیب منې نه نو چې کله قبر ته مخامخ ولاړې نو د یا لفظ استعمالول شي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. خو دلته لاهور جمعات کې بیا دې کلمې استعمال دا مهم شرک دی. دې کلمې استعمال سره دا مهم د شرک دی او ټول اصول فقه والے لیکلي چې استعمال المهمات قبیح. د مهمات استعمال سره دا قبیح د مهمات باندې استعمال مهمات نه بلکې ما نه اورس چاته پوسه کوي دا یا محمد ویل یا لیکل جایز دي. ما دیوبندی لپاره جایز دي برولی لپاره نه جایز. اصله ما ته ګوري دا خو عجیب خبره ده. تا وی جدل تم د دیوبندیت لپاره مسله آسان کړه بریلیانو لپاره سخت کړه. ما دیوبندیانو لپاره جایز دي برلیانو لپاره ناجایز دي. ما ته وی په دې خبره پوه نشم. ما ځکه چې دیوبندی د پیغمبر د حضور و نظر او د علم غیب قائل نه دي. ده ابلاغ قائل دي. من صلى علي عند قبري سمعته ومن صلى علي نائيا ابلغته كما قال عليه الصلاه والسلام. ما مونږ د حدیث په اساس د ابو هريره روایت چې فرشته ولاړه ده هغه وړي د الصلاه والسلام عليك يا رسول الله. خو مې بریلې دوست یو یا خو پیغمبر موجود ده خو پیغمبر دلته حاضر دی نو ماغه د پر ناروا ده مهم د شرک دی موږ د بار جایز دی خو بار تقدیر مهم دی لہذا استعمال د مهماتو قبیح ته استعمالوي بالکل ما نو بار تقدیر عرض وکړ او دا خبره د جګړو نه دی. دا خبره دنیا کم ځای نه کم ځای تور سره موږ لا تر اوسه په دې کې اختلاف چې میلاد النبی جایز دی کنه جایز دی. صحیح بغداد باندې شکل حمله کېده چنگیز خان او هلاکو خان کوله چنگیز خان او هلاکو خان کولا نو التم د خلکو په دې باندې جګړه چې مړي خبري اوري او کنه اوري مړي اوري او کنه اوري. عیسایت باندې چې کله وبال لاته نو د عیسایانو د مختلف فرقو جګړه په دې و چې کوم شپه باندې عیسی علیه السلام په صلیب خطو خمبيره ډوډۍ خوړلې او پتیره نو چاوي پتیره هغه وي د کافر دی ځکه هغه په شپه باندې خمبيره خوړلې. صحیح او دا اغیارو دا غي همیشه کوشش هم دی چې مسلمانانو په دې خبرو کې په یو بل باندې ورواړي. الکه دین واضح دی. اليوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لكم الاسلام دینا. او چې بیا کله یو فکر سره د ځان تړل دی بس دا فکر د اسلاف کتابو ګورو چې هغه څه وایي ته مونږ هم د غراړه ده بیا زمونږ هم د قرائه ده. فتاوا دارالعلوم دیوبند سلی کړی دي د قزما رايه ده. فتاوا دارالعلوم حقانیه سلی کړی دي دغه زمونږ رايه ده. نو بهر تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس پورته کړ چې اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد او الله زما د وفات نه بعد زما د قبر نه بت م جوړې چې خلک بندگی او عبادت شروع کی. لہذا تاسو ګورئ دا دعا الله دا سه قبول کړی دا الته چې لاړ شي یہ ولاړی ورته صلاة السلام ورته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بيو قدم وراندشا او بيا وجه صلى الله عليك يا الصلاة والسلام عليك يا أبا بكر الصديق يا خليفة رسول الله يا صاحب رسول الله يا ثاني اثنين يا فلان وفلان. صحیح او بیا قدم روان شي حضرت عمر ته الصلاه والسلام عليك يا عمر بن الخطاب يا خليفه رسول الله يا امير المؤمنين يا اشد الناس في امر الله وفي دين الله صلى الله عليك. نو anyhow جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکړه چې اللهم لا تجل قبري وثنا يعبد. خدای زما قبر نه بت م جوړې چې خلک عبادت او بندګي وکي. نو عزیزانو د حاصل د کلام دا چې اعتدال او توازن دا الله تعالی ته مطلوب دی. د اعتدال او د توازن لمن د ژوند په هیڅ میدان کې د الله سم پرې ده. کله په سیاست کې پرې خو ده نو سیاست بری تباہی
که معیشت کې پرې خو ده معیشت بره تباہی، که معاشرت کې پرې خو ده معاشرت بره تباہی، که رشتہ دارای کې پرې خو ده رشتہ داری بره تباہی، که دوستای کې پرې خو ده دوستی. خو چې کوم ځای دې هم د توازن او اعتدال لمن د لاس پرې خو ده هغه فیلډ ته تباہ کې غره تباہی طرف روان کړي. قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. اللہ تعالیٰ فرمائے پہ اقتصادی میدان کے پہ معاشی میدان کے ڈونٹ بی اسپینڈتھرفٹ. دا سے مصرف ہم جوڑے گا کہ بس جوڑے لگے اور پتہ نہ لگے اور پتہ نہ لگے. اللہ تعالیٰ دا سے بخیل ہم جوڑے گا چلا سے سٹ تڑ لی. میں پہ معیشت کے اعتدال، سیاست کے اعتدال، معاشرت کے اعتدال، پر رشتہ داری کے اعتدال، پر صداقت اور رفاقت کے اعتدال، پر ہر ځای کې اعتدال. دا دیو جن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې دا خبرو کړ چې احب العبادات الا الله ادومها. اوس یو شپه خو بس ډېر راپاسي نو 200 رکعات تهجد وکي صحیح، نو بل شپه دا مسخوتن منظم نه کوي. پته ولګی چې مرګري د اعتدال او د توازن بیړه غرق کړی دا. اعتدال او د توازن بیړه غرق کړی دا نه. مرګري فرایض او واجبات او سنن موکد لیکن کوتاہی مکوا، لیکن ہر چی مستحبات اور مندوبات تھی بس دمرے کوا چس طرح کی گئی پنا عمرے کوا چس طرح کی گئی پنا. پیغمبر سے کہو فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم محب العبادات الى اللہ ادومها. صالح بن ابی الجعد رضی اللہ تعالی عنہ تابعی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ شاگرد دے. او حضرت انس رته وي چې قام فينا رجل من الانصار فقال يا رسول الله ریو سڑے دانسارو زمون جماعت کے پاس دے پیغمبر علیہ السلام تے ہوئے چھ او دا اللہ پیغمبر متساغا قیامت بکل رازی وی حضور پاک راتا ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم دے سڑی تے ذکرو کو چھ وما عادت تلحاد قیامت تپوس کے ستیاری دی ورطنی ہو لے دا س پریپریشن دے س اعداد دے وما عادت تلحاد تاولا ستیارے کر دے. او صحابی پیغمبر علیہ السلام ته جواب ورکړي چې ما عادت لها من كثير صلاه. دا لفظ یعنی دا لفظ د غور محل دی. دا څه نو وي چې ما عادت لها من صلاه ما عادت لها من كثير صلاه. ډیر نفلونه مې جنې دي کړي. ما عادت لها من كثير صلاه. نه دا څه ما په شان کمزور اسلو کمزور ان سنس بس 2 رکعاته به چرته وکړو ټول ورځ پکې یا 3 رکعاته 2 رکعاته یا 3 زمانه شي چې ما به چرته 3 رکعاته نفل پوره کړی پر ورځ پکې ځکه ما نه کېږي ډېر کمزور یم په دې باب کې. نو فرمایل چې ما عادت طلا من كثير صلاه ولا صوم ولا صدقه. کله کله ما نه څوک تاسو کوي چې تهجد پراپر ټایم سره نو زورتان دای ټایم دی وای طریقې سره وام طریقې دادا وای رکعاتونه سور دي ما د پاره خود ودی استغفر خدا. ما عادت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقه. و ما نه ډېر نفلونه کړې دي نه مې ډېر منځونه کړې دي نه مې ډېر نفلي صدقې ور کړې دي نه مې ډېر نفلي روزي نیولې دي. البته یو شی ما سره مضبوط دی، یو شی ما سره مضبوط دی عقیده او عقیدت. څه شی دا الفاظ بیان صدقه دا صدری خبري دا په سطورو کې نه ملایږي. بیا ما برګور ته تاسو ته 13 جمعه موې ما د سیکولر ساينسز او د ماډرن ټیکنالوژي د ټول له لوی وبالدار چې دنیا کې ادب پاتې نشو ادب پاتې نشو دنیا کې ادب پاتې نشو ادب پاتې نشو ادب ان دی مینینګ اف ریسپیکټ اینڈ ادب ان دی مینینګ اف لټریچر. چې په دنیا کې نه عزت پاتې شه د مشر او د کشر دا د ماډرن ساينس او ټیکنالوژي او د سیکولرزم شخصانه ده. او دویم په دنیا کې د لټریچر شوق پاتې نشو. مطالعه خلق نه کوي کوي مطالعه خلق نه کوي صحیح سټډي خلق نه کوي. ها زموږ مولوی صاحب الله دې ولاجر ورکی وزیر تعلیم سے والا ته ویجی یو لایبرری افتتاح په دې دغه کې وکړه په دې ثواب د مورته ډېر د خوکړه الله تعالی اجر درکې. ما لایبرری خو ډېر راخره خو سو کتاب ګوري نه لایبرری ما ډېر راخره خو سو کتاب ګوري نه. مالدار وته موزګار نه غریب خورته بالکل نه وزګار صحیح. بدل الاسلام غریبا وسيعود
کما بدا شاہ منصور شیخ سے اللہ تعالیٰ غریق الرحمت کی پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم بدا الاسلام غریبا اسلام ابتدا کی اجنبیو وسيعود كما بدا او په انتها کې به د قرانګي اجنبي فتوبا للغرباء او مرګریا د دې غرباونه مولیان طالبان مرادي ځکه مالدارو دین پرې خود د مالدارای د وجه غریبانانو پرې خود د غربت د وجه هغه د مستاین نه کوي د نيستاین نه کوي د مولیان طالبانو ته پاتې شي نو زما په کار خو مولیان طالبانم له غوړ دی اوس دینم پاتې شي مولیان طالبانو مطلب غوړ شي صحیح لکه زه څو را پورې دلته نو ما بر طالبانو دومره خسته جامې نه کړې ډېر خېدي الحمدلله وای الحمدلله صحیح شو نو ډېر خېدي خو بهر ته ډېر دغه ظاهري اثر چې کوم په مولیانو طالبانو او ظاهر دی نو کدي سره دیندارای غو فکر ختم شي او د مطالعه غو فکر زما په غیبه هم خساره کې روان یو که فائدہ کی بیا خساره کې روان یو نو بهر ته دې عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ما او تا ټول دنیا ته اعتدال درس ورکو د توازن او د بیلنس درس ورکو چې د ژوند په هر میدان کې بیلنس برقرار ساته توازن برقرار ساته نو موږ ایکستریمیست یو میل ډامیننٹ کلچر دی خزه خبره کوي وي غلی شګی نسترګې نه وباسم صحیح او غلی شګی نه راځم نه پرې کوم او غلی شګی نه مړای باندې غلی کېږم دا ناروا دي دا حرام دي بچي مونږ دا هغه دا تربيت او دا ډیولپمنٹ نکو چې هغه له گروث ورکو چې بچیا تراشه دا کار کدا شو کو نو څنګه صحیح نو هغه دومره دباو ساتو چې دا هغه صلاحیتونه نه ډیولپ کیږي سره او بیا ته ډیماند کو د ټینیجر کېدو نه بعد چې تو کارګزاري وخایا الکه مرګري تا غ ډیولپ کړه نه دي دا چپس خو پکې لګي تر وو کالو پورې شو کالو پورې تر وو کالو پورې د دماغ ډیولپمنٹ شروع وي صحیح او الله تعالی مختلف الیمنټس لګي سکه دماغ کې سکه مختلف او د دې وجه چې څنګه لري وو کالو ترسي الیمنټس ټول لګیدل پیغمبر فرمای مرو سبيانکم بالصلاه اذا بلغوا سبعا چې چپس لګیدل شابه زرزري فلف کا زرزري دوکا دا چپس زرزر فلف کا که اوس د فلف نکړ نور شي په ورو خطر بیا وروته تر ګیله مکوه وروته ګیله مکوه نو د وو کالو نه بعد چونکی په دین کې مولز د ټولو نه اهم شی د پیغمبر د مانزه تذکرہ وکړه خدا نه چېر بچي سره پوس کاوه که بل خبره کینې به پانش کوم صحیح انا بلګری راشه څه راځه کینه تانن سکول کې څه شی ویل دي دا مې ویل دي خبر چې ته ولیکه دا لفظ شابه کنسیډریشن د دې انالیسس وکړه نو په یوه چې کنسیډریشن CON کان سید SID yes ray RA شن DION اوس دا چپس دي په دې کې دا شی ورته فیډ کوا کدا شی نه دی ورته فیډ نکړل نو بیا دا غنه ګیله مکوا او حضور صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کله د لسو کالو شي چې کله وضربوهم عليها اذا بلغوا 10 داسې مکو چې شرط یو چته زما کله اخلاصه او یاد کړ صحیح بیا به یاد کنه به یاد صحیح اوس که هغه د ور سره سختی کې دا ټرننګ پوینټ دا غجوان کې دا څه شی دی دا ټرننګ پوینټ دی دې نه دی او ټن نخلی نو کدا ټرن په غلط طرف باندې واغستا په هغه ایگزیکټ ورواچو نو بیره دی ورغر کړه نو بدمعاش جوړیږي دنه بغونډه جوړیږي ته به سبا اجرتی قاتلی ته به جوړګری دا به یو لوی فتنه د معاشره لپاره او حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې ذا بلغ ولدکم عشرا فواخیه کلستا بچه لوریا الک ستا بچه کله لسو کالو تورسی فواخیه واخا یواخی ماشاءالله اگر چې فصول اکبری بیړه کړه تاسو ته یاد ده واخا یواخی مواخاتن حضور پاک فرمای چې ذا بلغ ولدکم عشرا فواخیه چې کلستا بچه لسکارو تورسی ناغه داسې هندل کوا او داسې ډیلینګ ورسره کوا لکه څنګه چې ډیلینګ کې خپل رور سره یا خور سره نو رور او خور خو سره مساوي درجه کی کسب اونچ نیچی پکې وای زور سره دا کوم دا هغه مور پلار اولاد دي برابر په برابر رور دي او کو خور ده نو سړی ورسره مساویانه برتاو کوي پیغمبر فرمایي دا بچي کې ډیولپ کې نو چې د لسو کالو شو مساویانه برتاو ورسره شروع کا اذا بلغ ولدکم عشرا فواخیه مساویانه برتاو دا چې اگر چې د لا د ارننګ پوزیشن کې نه دي د ګټي پوزیشن کې نه دي خو چې څه کار کې په خپل مالیاتو کې نو دې بچي ته وایي بچي لګراشه ستا څنګه خو ده
دا غوا که خرڅکو او یو بل غوا والو سندای راولو یا فارمای راولو اب شودیم ډیر کوي بچی څنګه خو خدا دا می خپلار به پیسې کوي نو کدا خرڅکو او بل یو ځوان غونه می خوالو اوس د بچی هغه سویمه ده اخو لا 50 روپیا نه دي ګټلي نو یو طرف ته خدای ډیولپمنٹ او تربیت کیږي ټریننګ ورکه دویم طرف اغلط احساس ورکه چې بچی زما په نظر کې ستایو قدر او قیمت دی زما په نظر کې ستایو عزت دی او مقام دی پیغمبر فرمایي اذا بلغ ولدکم دې ته وایي د توازن او د اعتدال ژوند سوې ورته د توازن او د اعتدال ژوند نو پرس کوي ما که دباوي چې د راتلو سکال شي او لوی فتنه تعالی پاره مو د ټول امت ته پاره هم نو قران کریم فرمایي شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك او بل خبره تاسو ته کوم دا خبره اگر چې تاسو په اکثر ملګرو په ذهن ډیره خنه لګي ما دلته کده ټول خلک لګیا دي بچي حافظان کوي کنه او ټول خلک یې مدرسو باندې ور چوری دام د امت سره زیاته دي د چا چې وسرسي چې خپل بچي باندې ماډرن ټیکنالوژي وای باید چې هغه خپل بچي ماډرن ټیکنالوژي ته واچي حضرت شاه صاحب الله تقسیم الاقساب ذکر کوي څه ذکر د تقسیم الاقساب ذکر کوي هغه په یو فیلډ باندې ټول امت ورچول دا د امت سره ظلم دی او دا پیغمبر تعلیماتو خلاف خبره ده صلی الله علیه وسلم بنیادی ضرورت د مسلمان دا چې د مسلمان جوړ شي او د دین مبادیات باندې ټول شي مسلمان جوړ شي او دا هم د ایکسایټمنت او د جذباتیت او بل شی دی بس ستابچی سلور دی سکه ټول مدرسه کې دي عمر ګری دا ټول له جمعهتونه چرته دا بنداج ټول د مولان دي امامان دي دا کور په کور به جمعهتونه جوړول کسه چې کم سړی مولا کېږي نو مدرسه جوړي چې کم سړی مولا کېږي نو مدرسه نو اوس مدرسه خو بیا اخراجات او خرچونه غواړي چې خرچونه غواړي اوس خلک ددل تصوره چې ټول مدرسو له پیسې ورکړي صحیح اوس دا د مدرسې مؤتمم غریب دی او بیا لګي ذلیل کېږي به رسوا کېږي به خلکو ته به زولای نشي خلکو ته زولای نشي نمبر اول نمبر دویم حکومت سره کمپرومایز کوي نو چې حکومت سره کمپرومایز کوي نو حق خبرو بیا څوک مؤتمم سره کولی شي کولای شي ځکه هغه ته ګرانټ راځي چې ګرانټ راځي د حق خبره کولای شي صحیح حضرت مفتی سنت الله علیه هغه ډیر دورس او دوربین نظر لرو د ضیاءالحق دور کې هغه فتوا ورکړي دا پیسې مدرسو لپاره اغستل حرام دي نه هغه د خلکو ذهن کې نه راځل خو قلندر هر چه گوید دید گوید شک مکن هرگز قلندر هر چه گوید دید گوید شک مکن هرگز پس 30 سال ایمانا محقق شد بخاقانی نو دیرش کالو شو مفتی صاحب رحمت الله علیه دا فتوا ورکړي وا ودا پیسې غستل دا د مدرسو لپاره حرام ناروا دي صحیح نو مولایان به یو طرف ته جمعیت کیو بل طرف ته پټ پټاغه پیسې مغسته پټو پټه به نو یو ځل حضرت مفتی رحمت الله علیه ته چا خبرو کړی چې طالب نن استاد سره تلخ کلامی کړي وا طالب نن استاد سره تلخ حضرت مفتی رحمت الله علیه ډیر دوربین او دوررس نظر لره هغه وی دغه مدرسې مؤتمم سے به یقینا د حکومت پیسې غستی صحیح شو بیا چې پته ولګي یقینا پیسې غستی وي هغه وی ګوره په دین باندې چې زمونږ عقیده پخته شي نو دا هغه پس منظر کې کوم افټر شاک سرازی نه هغه باندې به یقینا عقیده پخته ساتي قلندر هر چه گوید دید گوید شک مکن هرگز پس 30 سال ایمانا محقق شد بخاقانی نو عزیزانو پیسې مدرسو والا واغستی اوس چې وای غستی سوره موده وا اوس حکومت ورته اډیټ وکاو حکومت ورته اډیټ وکاو دا خو یو عقلی مسله ده چې زه تعالی پیسې در کوم نو زه دا حقم درم چې تانه تاسو کوم چا پیسې کم ځای ولګو نو موږ اوس احتجاج کوو چې نه اډیټ بنه کوي سبا نه کوي اډیټ نو دې سره بیا بدګمانه پیدا کیږي چې بیا دا پیسې به تا کوړته وړي چې اډیټ کولو ته تیار نه نه موږ مرګریا کاغه لومبارز باندې دا پیسې قبول کړي نه وي نو مړې دی خو نه دا مدرسه مړې ده نه تمړې دي نه دا مدرسه مړې ده نه طالبان او مولیان مړې دل نو چې هغه زده واغستې نو دا شیخ چې څه خای غواړي نه غي انټ بتاوي چې نه موږ پیسې درکړي دي اډیټ وکاو سبق اډیټ وکاو بهر تقدیر عرض به کور تاسو خدمت کې چې تقسیم الاقساب حضرت شاه رحمت الله علیه فرمایي د امت د آبادی لپاره بنیادی ضرورت ته او چونکی موږ تقسیم الاقسام نه کو ټول په یو اړخ باندې روانیو لہذا خساره غلامی ذلت او رسوایی
دا امت مقدر دے. گواہ دے ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی, سریا نے زمین پر آسمان سے ہم کو دے مارا. وہ علم و فضل کی موتی کتابیں اپنے آبا کی, جو دیکھے ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا. اور تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی, کہ وہ کردار تو گفتار وہ ثابت تو سیارہ. سیزانو دا اسلاف و اغا تاریخ اغب واپس راوستل پکاری چې زمونږ اسلاف مونږ صرف بطور نوم ذکر کوو. ما تیر جمعه وی چې اولئک آبائی فجینی بمثلهم دا خلک چې هغوی څه کارګزاري کړې ده. زه هم هلته بریتانو باندې لاس وم, کله کله د یونیورسټو کالجو کې سلیکچر مې کوم نو بریتانو باندې لاس وم هغوی ته وم. یو نو Avicenna, he was our great grandfather, he was our great grandfather. And what do you think about Al-Radi or Al-Haytham or Ibn Hayyan or Gaber? Say, they were great people. They were philosophers, they were scientists, they were people of technology and things like. نماوی که اوس دغه نمونه هم نه وی, نو موږ سره هېڅ شی نه و چې هغوی ته هم ښوولی وی, هېڅ شی نه و راسره. ځکه خو سکولر خلک دی او په دې باندې نه دي چې زموږ یوزبرګ او په احوال وته. هغه وایي ستا یوزبرګ په احوال وته, موږ په یو جهاز کې 600 الوځو او سره د سامان یې الوځو. ستا هغه یو هم پته نشته څومره به الوته. دې ځای به تر بیکي پورې تلو, بیکی پورے بتلو مون کو 600 سرا سامان اوچت کو 1200 الٹیٹیوڈ تھا, 30,000 فیٹ کی بلندی پر, 30,000 فیٹ کی بلندی پر ہم انشاءاللہ 7 گھنٹے اور 10 منٹ میں لندن سے اسلام آباد پہنچیں گے. ناغو استاخو یو ته مون خدا روزانه لوزو درکه د امریکا او د یورپ داغي اسمان کو په جیادونو دومره ډکته لکه رستورو په ښکاری. اوس پته ولګیدا چې اوس ما او تا ته به عزت کړه راځي چې دغه عقیده او عقیدت سره سره ما او تا کې د عصر تقاضې هم پیدا شي, د عصر تقاضې سری او هغه تقاضې پوروم کو. هغه صحابي رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو مت الساعه قیامت بکل راضی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو ما عادت لها وی تا قیامت د پاس تیارې کړې دي. صحابي جواب ورکړي ما عادت لها من کثیر صلات ولا صوم ولا صدقه. حالانکه صحابه دا ټول عاملان خلقو د دې فارغ وخت څه کې تیرې عبادت کې, د دې فارغ وخت په عبادت کې تیرې ده. د رومیانو ته چې دا حضرت عمر رضی الله تعالی په دور کې یو خساره وشو, یو شکست ورته وشو سره د ماډرن ټیکنالوژي او د پوره تیاری. نو د رومیانو جرنیل هغه وی څه خیانت شوی دی, که پلانینګ صحیح نه و. نو یو عربی راولېږه چې ته د مسلمانانو د لشکره کې پاتې شه, د دوی کردار څه دی, د دوی خصوصیات څه دي, د دوی اخلاق او اقدار او روزمره زندگی څنګه تیریږي. هغه راغی او 30 غنټې پسې یو جواب ولیکه چې رأیتهم ناسا باللیل رهبان وبالنهار فرسان ان سرق ابن امیر قطعوه وان زنا رجموه. بس دغه مختصر ریپورت. رأیتهم ناسا باللیل رهبان وبالنهار فرسان, وی دا سے خلق دے چې د ورځې لګیا دي ایکسرسایز کوي, جنگي مشکونه کوي. څه کوي؟ دغه د عصر تقاضا ده, دغه څه ده؟ د عصر تقاضا ده, هغه تقاضا پوره کوي. وباللیل رهبان او د شپې لګیا دي عبادت او بندگی کوي. ان سرق ابن امیر قطعوه, د قانون حکمرانی دوی کې دومره غالی او لوړه ده که دوی د بادشاہ بچي او غلاو کی قانون ورته ایکولی اپلای کیږي. د قانون سزا نه بچ کېده نشي او که زناکاریو کې بیا هم سزا نه بچ کېده نشي. هغه جرنیل ورته وایي چې دغه د کم قوم کرداري فسيملك موضع قدمي هاتين, دوی سره جنگ کول اس ځان تبا کول دي. نو دو شیونه, یو دا چې د عصر تقاضا باندې ستا تیارې سوره ده, دویم دا چې د قانون حکمرانی سوره ده, او دریم دا چې الله سره ستا تعلق سوره مضبوط ده, د الله د بندګۍ په اساس ستا تعلق. نو که دا درې واړه شیونه په کوم قوم کې هم راغلل, کوم مسلمان هغه قوم به آباد او خاد وي. زما په خیال ممکن درې واړه به نه کړه. نو خو الله سره تعلق شته کشته لږ زور سره وای, نو خو الله سره تعلق شته. نمبر اول نه د قانون حکمرانی شته, د قانون حکمرانی شته. ما د مرګورو ته وای, ما د پولیټیکل ساينس والے ولطیفه لیکي چې لا گورنز دی پور اینڈ ریچ گورنز دی, لا قانون لګیا دی غریبانان چلی, امالدار لګیا دی قانون چلی, قانون لګیا دی سوچ چلی غریبانان چلی, ها امالدار لګیا
قانون چلئی. اوس قانون دا غریب پسې صرف منډه راورسي، مالدار پسې نه رسي، بلکې مالدار درسي الته کم ځای نه کم منبع نه چې قانون راغلی غذر له پوز نه شتاو کی دا په دې غاړه ورتاو کوي. صحیح دا په دې غاړه چې کوم ځای د قانون دغه حیثیت وي، خدای سره تعلق د قرنګي وي، د عصر تقاضې نه پوره کیږي، نو بیا موږ جمعات کې دعا وکړي. سوګو دعا وکړي خدای دې مسلمان امت کامیاب کړي. نو موږ مرګره دعا مکوه، لاس کته ازان مستړه کوه، از بنده حرکت واس خداون برکت. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. نو به د فکر بدلون نه ولا د خپل کردار بدلون را ولا به الله تعالی نه غواړه چې او الله اوس ما سره الله تعالی بالکل کوم ولنا تاسو همت خو کړل. نو چې موږ بالکل همت نکو لکه شړې کې د خدای ته دغه سينارشو. صحیح. او دا شی د عقیدې هم خلاف دی، دا شی د عقیدې او د عقیدې مقتضیاتو خلاف دی. ځکه زمونږ عقیده ګډوډ ده. مونږ چې څه شي کې کامیابی حاصله کو یا په خپل بریتانو لاسو چې کوم دران شي بس خدای ته قرنګي منظور ونه. نو مونږ د غړوان به خبر خو په خدای وروان وروونه، خو چې کوم ځای په خساره کې شانه خدای له پوغو ورواچي دا خدای ته قرنګي منظور وه. صحیح. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام فرمایي حدیث کې چې المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف. یو مضبوط او قوي مسلمان د ژوند هر میدان کې دا الله ته خوښوم دی، دا الله په نظر کې بهتروم دی کمزوري مسلمان مقابله کې. خو مسلمان بیا مسلمان دی، کمزور هم دی بیا متنوي. پیغمبر فرمایي فی کل خیر، چې کافر له په د باندې ترجیح نه ورکړي دی بیا مسلمان دی اگر چې کمزور دی. دی وجه فرمایل وفي کل خیر. ځکه څوک چې لګیا دي کافر له ترجیح ورکړي مسلمان باندې دي ته وایي مخذلین. صحیح ورته مخذلین. او څوک چې لګیا دي مسلمان یری د دینه چې نه نه داسې چرته کیږي تا ته پته نشته دي ته وایي مرجفین. مرجف منافق او مخذل منافق وي، مرجف منافق وي او مخذل منافق وي. نو عزیزانو نه به مسلمان ډسکریج کې حوصله والا ورکوا چې مرګریا د دنیا سے not the end of the world. بتا صلاح ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس، بیرون کچہری گیٹ، اشرف روڈ، سرائے فقیر خان، پیښور خار کې د ناصر خان سره هر سات ملاویږي. احرص على ما ينفعك، ته حریص شه، ته ایګر شه، ته انکشیس شه. ګریډی نه، ته انکشیس شه، ته ایګر شه. احرص على ما ينفعك، ته ایګر شه، ته همت وکړه دا کار د کولو چې کوم تعالی پاره نه په بخښ دی او شریعت کې جایز دی. ولا ته نو معنا یعنی پلانینګ وکړه، منصوبه برابر کا، خپل فکر استعمال کا، عقل و منطق استعمال کا، د چا د ایکسپیرینس نه استفاده وکړه، چا نه مشوره واخله. حضور پاک فرمای صلی الله علیه وسلم چې استرشد العاقل ترشدو والا فتندمو. د یو میدان د عقل من ترشاد او هدایت حاصل کا. استرشدو باب استفعال کی طلب وی، باب استفعال کی طلب وی. استر او رشد دس شی نو زه په انګریزي کې ترجمه کوم مین هو د رشد. دې معنا د رشد هدایت نه، هدایت خو ګایډنس دی. د رشد ترجمه کوم مین هوډ سړیتوب. رشد معنا ده څه شي؟ مین هوډ سړیتوب. نو حضور پاک فرمایي چې استرشد العاقل، سړیتوب طلب کدا عقل من سړی نه. نو چې میدان د ټیکنالوژي کې نو د دې سړی بڼوم به معلومه چې د ټیکنالوژي د میدان سړی څوک دی. نه هغه نه به سړیتوب زده کې. د میډیکل فیلډ سړی څوک دی هغه نه به سړیتوب زده کې. د ساينس د میدان سړی څوک دی هغه نه به سړیتوب زده کې. د دین د میدان سړی څوک دی هغه نه به سړیتوب زده کې. دی وجه خو تقوا له لوی دخل فتوا کې هم، تقوا له لوی دخل فتوا. مونږ د عربو لانه فتوا اخلو لږ زور سره، مونږ د عملی مفتی نه فتوا اخلو، مفتی فرید صاحب نه فتوا اخلو. چا نه اخلو؟ مفتی فرید صاحب نه فتوا اخلو. اوس خو ما په خیال د ټولو مدرسو جوړې ټوکرای خېدي د مفتیان وګای دی الته نو ټولې پکې نور دي په ټول کال تیریږي او سره 50 راځي. صحیح یو سره 50 راځي. الله تعالی دې معافي وکړي. حالانکه دا افتاء دا د کورس سره تعلق نه، ممارسه سره تعلق ساتي. شکر وباسه.
نوے فرمائے چے استرشد العاقل ترشدو وإلا فتندمو سڑی توب طلب کا العاقلہ دا پوہان سڑینا. قرآن کریم فرمائی فاسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. اللہ تعالیٰ فرمائے فاسألو اہل الذکر. انٹینشنلی پرپزلی دا قرآن ہر کلمہ دا اعجاز ڈکا دا اور خدای پرپزلی مقصدی طور دا لفظ استعمال کر ذکر. فاسألو اہل الذکر او ذکر دیلے پا مانا دا سکل دے. ذکر دیلے پا مانا دا سکل دے، فنی مہارت. اللہ تعالیٰ فرمائی فاسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. کہ پا یو کار نہ پوئے گی دا فنی ماہر نہ تپوسو کا. کہ پا یو کار نہ پوئے گی دا فنی ماہر نہ تپوسو کا. اس دا دین مسئلہ دا با دا پروفیسر سے نہ تپوسے، دا با دا یو باعمل مفتی نہ تپوسے. تو باعمل پا دی مغرب کے لئے مصیبت دقا دے. چلتا دا عرب دی، سوک ڈاکٹر دے، سوک انجینئر، مفتیان جوڑ دی. منگم ور پسی یو زکه چې غیل عربي خو وردی نو چې عربي ول وردی نو بچ څوک دعا عربي یو سړي په عربي کې بل چا تکنزل کوله ورته دعاګانې کولې سمره خسنې ده. دا کولې قرآن وایي صحیح. ناظرانو قرآن کریم فرمائے فصلو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. د فن او د میدان لپوہان نہ تپوسو کا کہ یو کار بانے نہ پوئے گے. حضور پاک فرمائے استرشد العاقل ترشدو والا فتندمو. د میدان او د فیل د عاقل نہ پتو لگوا ترشدو. سڑی توب بدر کی راشی صبر راشی سڑی توب بدر کی راشی رشد بحاصل کے. رشد مانا سڑی توب. چه آدمی را آدمیت لازمس عودرا گربو نباشد حیزمس. مولانا فرمائیں چی می بینی خلاف آدمن نیست آدم در خلاف آدمن. اگوی دا اکثریت دا خلقو چه گوری دنیا کے دا آدم ندی، دا ضد آدم دی. دا آدم ندی، دا ضد آدم دی. ځکه هغه ورپسې وایي چې آدمی را آدمیت لازم است. آدم له خو آدمیت پکار دی، انسان له انسانیت پکار دی، سړی له سړیتوب پکار دی. زما یو رشتہ دار دی، هغه ته مې یو ورځ ډوډۍ کې شین مرچکې پیش کړ. څه شی؟ شین مرچکې. نو ما ورته هغه به زه مرچکې نه خورم ډېر. ما دا اخره دا ما بالکل خوږ مرچکې دی لکه د بنډای په شان. نو بیا خو یې نه خورم. ما ولې وې مرچکې تریخواله نه ده لکه سړي کې سړیتوب نه. نوے آدمی را آدمیت لازم است عودرا گربو نباشد حیزم است. اگر بتی کراوالے او تیلے او اور پیواچے او خوشبوئی پیدا نکڑا نو دا اگر بتی لکه تیلے دا خس دے. دا به میدان تا غردول غواړي. ناوی آدمی را آدمیت لازم است. او هغه بیا مزید ور په ذکر کوي. مولانا روم رحمه الله دا ډېر پوهان سړیو، دا ډېر پوهه سړیو، دا صاحب بصیرت او فراست سړیو. نو بیا ور پسې ذکر کوي چې اهل دنیا کافران مطلقاً، اهل دنیا کافران مطلقاً روز و شب در چقچقو در بقبقن. مطلق شی او شی مطلق. الحمدلله شته پکې نشته وای نشته پکې، خدای دې رحم وکړي. الحمدلله پکې نشته. مولا حسن او میر زاید مولوی صاحب نو څه پکې شته. ها ناوی چی اہل دنیا کافران مطلقاً روز و شب در چقچقو در بقبقن. اغوی اہل دنیا چو سگے دیوانا ان دور باش از او چونیل فرزانا ان. چی چازان صرف دنیا توقف کرے دے، دنیا و دنیا دارے کے لگیا رے سہر نما خام و ما خام نسار پورے. اغوی دا داسی لکلے ونیس پہ اہل دنیا چو سگے دیوانا ان. دیکھ سڑی توب نشتا، دیکھ سڑی توب انسانیت نشتا. دا خو مادی حیوانات دی. دا څه دی مادی نن دنیا مادی حیوانیت پسې روانه ده. مونږ په یو غاړه تبایو، هغه په بل غاړه تبایي. بالکل مادی حیوانات دي. الګتاو کتل بس خالص مادی حیوانات دي. ځکه د سیکولر ساينسز خو اپروچ انویزیبل شی ته نه، انویزیبل شی منی نه، غیر مرئی شیونو باندې یقین نه ساتي. دا لا تر اوسه خالص په خدای یقین ساتي، حالانکه هم د غیر مرئی خدای داسې حقیقت ته چې انکار نه شي کولای. د دې وجه په ډالر باندې لیکلي ټرست ان ګاډ سری کړی په ټرست ان ګاډ. ما مرګرو ته مې دغه عقیده مضبوطه ده، خدای باندې عقیده مضبوطه ده. ځکه چې پنځره سوره وګټي نو بیا په سټرډے او سنټے باندې ټول اخلاصي. پنځره چې وګټي نو بیا دوره دې کیسه کوي خلاصي یې لګي عیاشي کوي. بچي ور سره خدا ور سره دوستان ور سره دي، چرته بیچ ته دي یا چرته پارک ته دي یا چرته ډیزنی لینډ ته دي. وای دا سورم چې ګټلی بیا بل ور سره تیر پیسې هم دي.
د تیل پیسې هم نشي ګاډي کې واچي غم چانه بارو کې چانه به $20 راکا تیل نشته را سره صحیح بیا 15 کې سورو غټي هغه $20 به کې خلاص کی او چکر پکې ولګي صحیح نو ما دغه تر دغه حاله پورې د عقیده برابر ټرست اند ګاډ او دی وجه دغه مالدار سړی هم میجارټي داسې وي چې میراث نه پریدي میراث نه مونږ لګیاو زمکه جمع کوو مونږ لګیاو زمکه جمع کوو نو هر یو سړی منګه کا خاور کنا بس بیٹھ دیش لیٹ ون شوڈ فل اپ دی بلینکس صحیح خالی جگہوں کو مسجد سے باہر پور کرے جماعت کے دن نہ نو اغوی بیا میراث نه پریدي اې د مرګ نه مخکې وصیت ولیکي چې زما دا دومره پراپرټي ده دا دومره محکمه صحت ته ورکړي دومره محکمه تعلیم ته ورکړي دې باندې یو پارک والے چې خلک پکې لګي پلی ګراوند پکې وکي لکه دلته خلک لګي اسوباړي چلی په سړکونو باندې چا د ګاډي شیشه ماته دي چا په سر لګي چا د ګاډي شیشه ماته د چا په سر لګي نو موږ بیا ګیله کوو نو ماشومان خو به داسې نه ونی چې ځای ورته پرووايډ نه لري سبق کوي ځای ورته پرووايډ نه لري ها نه هغه لیوینګ سپیریټ خو کې شته د ژوند تیرولو هغه سپیریټ پکې شته او دا هغه ژوند تیرولو او د هغه د عملي کولو بل ځای میدان ورته نه په سړک بلګي نو چا به ګاډي شیشه ماته چا به سترګ لګېدلی نو اوی لګیای وصیت کی چې زما د پراپرټي باندې یو پارک والی زما د پراپرټي باندې میوزیم جوړ کړي زما د پراپرټي باندې لایبرری جوړ کړي او دا غوي لایبرری زما استاد لایبرری په شان ني چې افتتاحي وشي او بیا په کې سوکوینه نه څنګه د خلکو متعال تو باندې وګوره په لکونو خلک به یو ایرپورټ کې راستي مجله ته شور واوري هر یو سړی لګیای هر یو خزه لګیای هر یو بچی لګیای خپل سټډي کوي دومره خلک باندې لکه تاسو سره راشي د یو سړی د ساده आवाज نه بغیر بل आवाज نه راځي ځکه که یو سړی بل سره خبره لګه تیز وکړه نو چې دوه خبرې تیز وکړي نو لاس کسان داسې برن ورته وګوري صحیح او بیا په دویمه خبره دای سوچ دی چې هی هیز سم سایکو پرابلم د دې سړی سره نفسیاتي مسله ده د دې سړی سره ځکه مونږ چې دا پاگل دی دا سره لیونه دی د دې نفسیاتي مسله ده ځکه ته پته چې کتاب ګورم دا بل اخبار ګوري دا بل لګیا دی رساله ګوري دا بل خپل لیپ ټاپ سره لګیا دی خپل کمپیوټر باندې خپل کار کوي خو دې لګیا دی تیز خبرې کوي چې ما ډیسټرب کوي عزیزانو عرض میں کو تاسو خدمت کی چې الله تعالی دې مونږ کې مین نو هغه په یو ایکستریم باندې تباہ برباد دي مونږ په بل ایکستریم باندې تباہ بر بیلنس او توازن مونږ برقرار ساتل او دا غي برقرار ساتل دي نو زمونږ اخرت خدای ان شاء الله بعد کې خو دنیا متباہ برباد ده او دا غي دنیا آباد ده اخرت بیڑا غرق ده د دنیا آباد ده د اخرت بیڑا غرق ده مونږ ان شاء الله اخرت کې دنیا خو عزیزانو عرض میں کو استاد خدمت کی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی نے تپوس کئی وما عدت لها وی تاغیر پارس تیارے کرے دے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا صحابی جواب ورکی چی ما عدت لها من کثیر صلاة ولا صوم ولا صدقہ نمی دیر نفلی عبادات کرے دے نفلی صدقے روزے او منزل میں انہوں نے کری اللہ انی احب اللہ ورسولہ اللہ و پیغمبر بانے میں عقید مضبوط دا محبت میں ورسر کامل مکمل دزرد اخلاص میں خدای خوخ دے د زړه د اخلاص مې رسول پاک خوښ دی د زړه د اخلاص مې خدای خوښ دی د زړه د اخلاص مې رسول پاک پیغمبر علیہ السلام ورته مرګري ته خو بیا کامیاب المرء مع من احبه ته بیا څه پوښتنه کې ته په قیامت کې خدای سره پیغمبر سره وایي او قران کریم فرمایل و من یطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ويكم خلق دا الله اطاعت كي ودا الله پیغمبر اطاعت كي فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم دای با قیامت کے دا چا ملگری چې الله غیبان انعام کړی دی من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین سلور طبقه او تاسو وای دا حصر عقلی دی نو که استقرایی دی دا عقلی دی جزاک الله دا حصر عقلی دی خو طبقات پنځه دي حصر عقلی دی خو طبقات پنځه دي ځکه د شهدا او تفسیر کې در شاه صاحب رحمت الله علیه لیکي چې شهدا هم علماء الكتاب والسنه دا د قران او سنت علماء هم دي as well as martyred in the path of Allah سبحانه و تعالی. څنګه چې شهید هغه چې د الله لار کې شهید شوی دی چې د الله
لار کې شهید شوی دی د حق لپاره معرکه کې شهید شوی دی لکه څنګه چې هغه شهید دی د قرانګي د شهدا پلوونو د شاهدو د جمع د شاهد او شاهد معنا گواه او گواہی څوک کوي د علم په اساس کوي گواہی څوک کوي څه پاتې کوي د جهل په اساس باندې گواہی جایز ده نه ده جایز خو یو ګونه علم بدوي په دې خبره بیا به گواہی کې نه دی وجه اطلاق د شهدا او علما باندې کې وکذالک جعلناکم امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس. تاسو د انسانيت معلمین یې تاسو د انسانيت استادان یې. حضرت شاه رحمت الله علیه فرمایي شهدا په معنا د علما بهر تقدیر عزم کو استاد خدمت کې چې الله تعالی فرمایي شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك. الله فرمایي ما تاسو لا هغه دین به تور شریعت او به تور قانون درکړی دی. شریعت شرع يشرع شرعا لغوي معنی څه ده؟ لغوي معنی څه ده؟ شرع يشرع شرعا ومنه الشارع. شارع عام لوی لارې ته وایي فری وی ته یا موټر وی ته شارع عام وایي. صحیح ورته شرع يشرع لار استل شرع يشرع لار استل. نو الله تعالی فرمایي چې شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك. دغه تفسیر ګوره مونږ پکې ویلي دي. شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك وما وصينا بابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. الله تعالی فرمایي تاسو پارا ما هغه دین لار جوړ کړی تاسو موټر وې هغه دین دی تاسو فری وې هغه دین دی تاسو هاي وې هغه دین دی تاسو شارع عام هغه دین دی تاسو تګلار هغه دین چې کوم دین الله نوح علیه السلام ته ورکړو ته چې تلک کې د ژوند په اساس نو په کومه لار بکې د نوح په لاره د چا په لاره د نوح په لاره. شرع لكم من الدين ادي وجه شاه رحمت الله علیه فرمای باب ما جاء اصل الدين واحد والشرائع مختلفه چې اصل دین یو د ټولو پیغمبرانو شریعتونه مختلف دي. اصل دین ټولو پیغمبرانو یو دی. د نوح علیه السلام دین د ابراهیم علیه السلام دین د موسی او عیسی علیهم الصلوات والتسلیمات دین او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیه الصلاه والسلام د دې وجه ټول انبیاء ته رونه د بنو علات وای. نحن معاشر الانبیاء بنو علات ابونا واحد و امهاتنا شتا. پیغمبر فرمایي صلی الله علیه وسلم چې مونږ پیغمبران داس رونه لکه علاتی چې د پلار یو وی مین دی مختلف وي د پلار یو وی علاتی رونه وای ورته سوی ورته الله تاسو میراث وای کنه وای. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو انه اول ما يقبض من امتي چې علمي میراث لاړم بنه علم چې زموږ امت نه باغسته شي بس چې میراث باندې مولیان بیان پويږي قیامت راځي دی بیا الله الله کوه. عزیزانو عرض مې کوو تاسو خدمت کې چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی و شرع لكم من الدين ما وصى به نوح ما تاسو له هغه دین شارع عام جوړ کړی دی هغه دین می تعالی پارا ستا امت د پارا فری وی او موټر وی جوړ کړی دا لازم دي چې هغه باندې لګو کی کم دین چې الله ور کړو نوح علیہ السلام ته والذي اوحینا الیک. اوس دا والذي اوحینا الیک یو خو اسلوب بدل شرع لكم من الدين لفظ ما وصى به نوح ورپسې بیا الله وما وصينا به ابراهيم وموسى دلته دلته وصايا وصينا خو په دې مېس کې وی والذي اوحينا اليك موصول هم بدل کړه ما فزای الذي موصول هم بدل کړه ما فزای الذي او لفظ هم بدل کړه وصينا فزای باندې اوحينا څه شي فتو لګیدا چې ها اصلي دین خو ټولو پیغمبرانو ته یو ورکړی شوی دی خو دې پیغمبر ته اضافي شوی نه ورکړی شوی دی. دې پیغمبر ته اضافي شوی نه ورکړی شوی دی اتم او اکمل نظام ورکړی شوی دی. دی وجه د ما موصول په الذي باندې بدل کو وصینا کلمه په وحینا باندې بدل کړه چې نو ته ایکسترا ورکړی شوی دی. او وجه دار دا معقوله ده منطقي او لاجیکل ده چې ایکسترا اضافي شوی نه ورته ورکړي ټول پیغمبران قومي پیغمبرانو دا بین الاقوامي پیغمبر دی. ټول پیغمبرانو وقتی پیغمبرانو دا عالمی پیغمبر دی for every time هر وخت د پاره until the day of judgment until the last day of this universal system د دې دنیا د نظام د قیام پورې د انسانیت پیغمبر څوک
صلی الله علیه وسلم دی وجه اسلوب بدل کړ چې شرع لكم من الدين ما وصى الله تعالی کوم له قران باندې پوهه راکړه هر یو کلمه چغه وای چې د الله کتاب هر کلمه وای چې د الله کتاب هیڅ شک راکې نشته شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك او هغه دین چې کوم ما تا ته وحی کړی دی وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى او هغه دین چې کوم مونږ وصیت کړو ابراهيم موسی او عيسى ته اوس لفظ وصیت ته ویل ارزي کی ترجمه سکی ویل خدای په معنا د ویل نه ده په معنا د ordained په معنا د ordained شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك وما وصينا بابراهيم وموسى خد ordained پر لفظ وصیت د وجوب تقاضا کوي ځکه وصیت واجب العمل دی فمن بدله بعد ما سمعه فانما اسمه على الذين يبدلونه چې دا کلمه د وصیت تقاضا ده کې چې دا واجب العمل لک وایلیټ ده فانه آثم قلبه ومن يكتمها فإنه آثم قلبه نو قرآن کریم فرمائے شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا بإبراهيم وموسى وعيسى او هغه دین چې کوم ورکړ ابراهيم ته موسی ته عيسى ته عليهم الصلوات والتسليمات اوس اختصاص د سرور پیغمبرانو د نوح د ابراهيم د موسی او د عيسى داغه وجه دا چې یو خدا پیغمبران ټول دغه خطیو پیغمبران ټول دا خطیو دویمه دا چې دوی اتباع په یو صورت یا په دویم صورت دا خطه کې موجود او دریمه دا چې دا معروف پیغمبران ټول پیژندل ایون اهل مکه هم پیژندل ابراهیم نو واقفو موسی نو واقفو عیسی نو واقفو نوح نو واقفو علیهم الصلوات والتسلیمات دوی فرمایل چې وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ان اقام يقيم اقامه اقامت په معنا ده کھڑا کرنا اردو کی ترجمه کیږي ادرول نیغول ادرول نیغول الله تعالی دا دین ادروي یوا او دغه معنا اقام يقيم اقامه کھڑا رکھنا کړه رکنا مستقیم رکنا دا دین نیغو ساتي انقیم الدین معنا دا دین نیغو کګوي را کګوي ما چې خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق چې د معاشره د تقاضو پاساس د دې دین پاساس کې بدلون مراولا د دې دین بنیاد کې بدلون مرا دا وړو پښونه ده چې په خپل فرض به داستا وراتاوي د نیغو ساته دیسو کا نیغو ساته او د دین لفظ استقامت ته استقیم علی ولو قتلت او حرقت او صلبت ان اقیم الدین چې دا دین نه غساتا یا دا دین نه غدروا د اپرایټ پوزیشن تراول او بل معنی د اقام یقیم اقامتن اقامت دین اصطلاح د ټول نه اول بر صغیر کې استعمال کړ حضرت مولانا ابوالکلام آزاد امام الهند مولانا ابوالکلام آزاد او هغه چې د اصطلاح استعمال کړ نه بعد مفکرینو ته واغسته نو وی فرمایل چې ان اقیم الدین دا دین اقامت کوي یعنی امپلیمنٹ کوي نافذ کا په شخصي ژوند کې په خاندانی ژوند کې په معاشرتی ژوند کې په معاشي ژوند کې په سیاسي ژوند کې د ژوند په هر میدان کې دا دین عملی کا نو کته فرد نو په ځان لاګو کا کته د خاندان مشر نو په خاندان لاګو کا کته د معاشري لیډر نو په معاشره باندې لاګي که سماجی انداز سره کته د معیشت په میدان کې په خپل معیشت امپلیمنٹ کا کله سیاست میدان کې قدرت در سره الته امپلیمنٹ کا ان اقیم الدین ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فيه ولا عام طور تاسو مفسرین لیکي چې دې کې فرقې م پیدا کوي خبره ولا تتفرقوا فيه دې کې فرقې م پیدا کوي دا خبره ده خو دین اوله معنی یو بل ده چې ولا تتفرقوا فيه په دې دین کې دنه تفرق مکوي نو په دین کې دنه تفرق داره چې میټا میټا حف حف اور کړوا کړوا توف توف چې کوم شی خوږي هغه سینې سره ولګوا که کوم چیز کې دغه سختی هغه نه به صرف نظر کو په یو غاړه روان شه
صحیح بیا وایي چې نه سیاسي میدان کې سیکولرزم پکار دی سیاسی میدان کې څه پکار دی افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. اللہ تعالیٰ فرمائے دا پکین چوز کول دا اللہ دل کی سکول پکین چوز کول چې کوم شی د فائدې دی هغه واخلا کتابانه څه نقصان نازي هغه بیا بالای بام کېدا دي ته وي تفرق. ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين مشرک بده خفن ده چې تلګیا خلکو ته مزداوت ورکه تلګیا خلکو ته دروجي فضائل بیان مشرک او کافر په دین درديږي چې خلکو له تسبيحات ورکه مشرک او کافر ته دا خبره ډیره ګرانه ده چې توای چې خدا کی زمین پر خدا کا نظام کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه. والله تعالی فرمای په داسې حالاتو کې الله یجتبی الیه من یشاء ویهدی الیه من ینیب. الله تعالی فرمای چې څوک زما خوخي یهدی الیه من یشاء چې څوک زما خوخي الله یجتبی الیه من یشاء ځان طرف ته را کش کوم ځان طرف ته را اټریکټ کوم ځان طرف ته راحکم ويهدي الیه من ينيب. او چا کې چې هدایت وي الله تعالی ول خپل جانب ته هدایت ورکړي. الله تعالی تاسو ټول ډېر خیر درکړي. خدای مو ډېر زیات خوشاله کا. الله ر دنیا او آخرت خوشاله ورته نصیب وګرځي. پروردګار هم تاسو ټول له فتنو آفات او بلیاتو خپل حفظ او امان کې محفوظ مامون وساتي. الله تعالی دا ملک خاد او آباد کی. الله تعالی ټول دنیا کې امن او سلامتی راولي. ټول دنیا کې امن او سلامتی راولي. ټول دنیا کې امن او سلامتی راولي. ځکه عزیزانو جنگونه چې کیږي ټول دنیا کې چرته امن نه صحیح. او دا شی مشاهده کیږي هغه چاته چې څوک دنیا کې ګرځي چې دې شی هغه افټر شاکس څومره ناکاره افټر شاکس دي څومره ناکاره افټر شاکس دي چې په کوم ایرپورټ باندې کوزيږي مخکې رمضان ورته تیار ساتي چې په نه هاو ټو سوي سمثینګ چې زل ترا خلم او څه پته نشته چې زه به د کوم مراحل نه تیریږم او بیا خصوصیت سره چې زما په شاندګي پر خو دې هغه پټکې دیم والے ادګیره دې پر خو دې پټکې دیم والي نو بیا یو مس بی ریډی فا او چې ویزټ دیم کړی د پاکستان یا د سعودي عرب یا د یو اهم اسلامي ملک نو بس بیا نه تاسو کې ته چرته لوي ته چا سره ملاو شي سوره کسان زور تاسو خو لکونو خلکو سره ملاو شي ته ورته مې 3 مليون سره خو ملاو شم سعودي عرب کې او بیا په لکونو سره ملاو شم پاکستان کې. بار ته دې الله تعالی دنیا کې امن او سلامتی راولي. الله دې امن او عافیت راولي. خدای دې انسانیت محفوظ کی. الله تعالی دې اسلامیت محفوظ کی. الله تعالی دې مسلمانان محفوظ کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.